السلام علیکم مرګرو نن چې کوم چیلنج دی نو هغه چیلنج د خوراک نه دی هغه به موږ یو خپل اکټیویټی وی چې کوم اکټیویټی چې دوی سره به چمچ دا شان پخلو کې یو نیمبو به پکې ایږدو ورته او هغه به دوی منډه وی هغه په میز باندې مو ورته دوه ګیلاس ایښی دي یو ګیلاس د نفیس دی او یو د احمد دی او په هغې باندې به دوی به ځي داسې هغه چمچ به وړي او نیمبو به پکې وراچوي خو که چا نه نیمبو وغورځېدو او چا نیمبوان ډېره چولي هغوی به ګټي او چا ډېر نه وچولي هغوی به بیلي نن دا ویلاګ چې کوم دی دغه چیلنج دی راځي موږ سره مخکې زه دوی پی یوما داسې کار دی که نه چې دا یو نیمبو به پکې ته زه دلته ږدمه په چمچه کې هغه به په مزه مزه وړي عمره ودرېږه که نه عمره ودرېږه هغه به په مزه مزه وړي او هغه ګیلاس کې باچوې صحیح ده تاسو شاته ودرېږه وړو نو مرګرو چیلنج سټارټ کوو دا نیمبوان چې کوم دی دا نفیس دی او دا نیمبوان چې کوم دی دا د احمد دی نو دا ته سم شه که نه دا به دا چمچ په خوله کې نیسي او یو نیمبو به ورته پکې ږدو او دوی به ځي هغه میز باندې مو ته دوه ګیلاس ایښي دي نو احمد به په خپل ګیلاس کې دا نیمبو اچوي او نفیس په خپل ګیلاس کې نو شروع به اچوو زه ورته نیمبوان ږدم په چمچه کې او دوی به دا ځي او کیمرامین ته چې کوم دی نو ته به دوی سره داسې شاته راتاو شو داسې به ورسره ځي چې څوک غلطي کوي او چا هغه په ګیلاس کې اچول کېږي او چا هغه نه چې ګورې پکې کبډي څوک ونه کړي ښه سم شه که نه زه درته پکې ږدم شابه زه یم وان ټو تھری ګو شاو بیا به دغه دې نیمه کې نیمه کې بس دا پاري بیا نه سره احمد بتی گٹی احمد سم ډیر جمع کړل یار احمد چې کم دی سلور جمع کړل دی ټیم کې او نفیس دا را روان دی او نفیس دو شو احمد شو و بیا هغه دوه مقابلی نفیس ګټلې وې او دا به تی احمد ګټي ها هغه دوه مقابلی نفیس ګټلې وې او دا به تی احمد ګټي ځکه چې احمد ډیر تیز دی زادا شابه شابه دغه لري بیا سره هغه نه مس کوي نفیس یې رانه خراب کړی دی یار سخت یې خراب کړی Pakalar.
بغلار بغلار شابا چیسو پگٹی او هو احمد بیا سر شابا شابا یو سر او دوانو مسک یار بیا دوانو مسک شابا شابا بقلار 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 الله شاو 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 احمد دنو غټلا احمد دنو غټلا شاو شمیر اما ټیم دنه زی ټیم دنه زی شاو احمد دیا غټی و دی ها دا پسی او هو نه پیستا بیا مشو شابه شابه احمد يا علي شابه بانو نفري وتو داني بور ولا حتى ما حتى غري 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 غسر دي يا راشد ابر ولا يو نيمبو باتري داوة تا پمان نيمكا اوه علا شابا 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 نبيز بيوان تي حساة كي عوان دي نشيسو لوبا دارا ودارا كي داوة صوب دي اوه علا بيانا بيز بيا بيلا شابا شابا بقلار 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 مرسا مرسا نانا نا خوضا دار علا شابا شابا نانا غزينا دادينا نانا شابا اخیری نیمبان پاتی وی یا یا نیمبو لی دوانو داسی کار دیگه نمار کرو خود رو یمکا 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 گلاس رو گوتی موڑه داسی کار دیگه نمار کرو چه چیلنجا کمپلیٹ شو اوز پا دیگه پر سمسی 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 دیگه گوتی خالی خزا گورا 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 دچاو کتلا داسی کار دی چه اوز پا گور شمارو بچه چان نیمبان مدیریو پا گلاس کی بچولی آقا کس لباس ورکو اینام نو دا کیمرا دې غوښته دا شمار چې نفیس کم دی هغه مقابله کړو احمد هم مقابله کړو نو دا احمد دا شمارو هله کې شمار اسو وای تو تری راجو شا فور فایو سیکس سیون ایٹ ناین ٹین الیون ٹویل تھرٹین 14 د نفیس نیمبان چې کوم دیغه 14 دی دا احمد او احمد نیمبان چې کوم دیغه 14 دی دا کی زمانه ما غشتو ها اوس پاتې کوم دی د نفیس نیمبان تر ازو دا بشمارو اوه دی ما کې نو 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 سیوان د نفیس اگه دا نمخ که جمع کرده کنه نه سی کرده کنه دی خود ره خد دی خود ره دا گلاس تا واپس وروا چه بی او دام گلاس تا وروا چه دا سی کرده کنه مرگرو چاو چه... گتلا با تا بی چاو خا کنه ویم کنه مرگرو دا احمد ویتا سوه وی چاو گتلا زو خو ویم کنه چه اگه دو چیلنجا چه کم دیو نفیس گتلی و دا خوراک چیلنجا او اس چه دا چیلنجا او گتا نو اگه او گتا احمد ولی دی احمد پا گلاس کی 14 نیمبوانا چولی و او نفیس 7 احمدو گټلا وړو احمدو گټلا احمدو گټلا دل به اوس موږ ورکو انعام او لیړه را له اوس مو تلار لګه صفاکو
احمد خو غټلې ده سوي احمد غټلې ده ما سره سلوي خوپه دي ګوره او داس کار دي نيسته ساړي لوټ کو لوټم کوم ظالمانو دا وسو ګوره دا راځ دا پیسې ول داسې خو هاي دي کی وګوره سونه غټ دا دا احمد نام ورته خایا او غټي احمد او غټي وته غټي زما تا خو بیلا نتی سوگ بیلی اگوی نسوگ پیسی ورگی تا سوائی ورگو خدا تالم کردی کئی تالم ورگی دا سی کار دیگا نا دا زمانگا آقا اس پیان دی چی دوی بیم لینو پیسی ورگو ما چی هنگا تی پیسی ورگو احمد گتی لی احمد گتی احمد گتی احمد گتی پیسی ورگو خا نفیس بیلی خو نفیس لیم پیسی ورگو نفیس بیلی خو نفیس خاکننو بی خودی لکن احمد نفیس لپا کشلگون ورکا نفیس لپا نفیسم بیلی اغلا وزا پیسی ورکو نفیس نفیس لپا کشلگون ورکا دی خوش دا سکار دیگا نا چی خد در کون دل پیسی کنا خو اخو مخی تاو ورکا دا جنال مالی دل ورکا دا مالی بسون پیرا دا مالی بسون پیرا احمد وی جمال به 100 روپیه را کې زدا پیسې نه لم داو ګوره ها غټ ډیماند ځای ده کنه داو ګټه نه کنه احمد وی احمد چې زغه 40 روپیه نه لم داو ګټه او بیا یې ما ګټه داو ګټه لوس پزتا 100 روپیه درکو تاسو الګه ترخه جیب کو ګوره ماته 100 روپیه شته چې خلکو په مخامخ ورکما ما سره 5000 دی د 10000 لوټ دی د 10000 د 100 روپیه لوټ چا سره 35 لوټ دا نه ماتيږي تا ته پتا لس روپیه تا وقتی واشت چې ویډیو جوړوله ویډیو جوړوله لس روپیه رسکلی ویډیو جوړوله لس روپیه مې ورکړې نه هغه پټې کړې ما ته اوس پرمې دی ویلې دا دې لس روپیه چې تا ته ضرورت دی لس روپیه احمد له ورکو دا سور لوټ لګرا دی خو کرا کیمرو دی خلکو ته وخه چې احمد غب نه لګي ها احمد چې احمد چا سره غب ها وا احمد چا سره غب تو هغه قرض بند دی قرض بند دی احمد غټل چیلنج یو غټ اوس به احمد له ورکو دای نام کلیپنگ وکړه تصویر وسرو باسه تصویر باسه لکه او کلیپنگ وکړه ټول او نه پیس په لوسالو سرو په تاسو نه خوشاله دي 40 می چې امبلو بیا هم خوشاله دي دیتا به خوشاله ان ګټه چې په تاسو چې په مرګرو بس دا زمونږ ویلاګو یو خپل انټرټینمنټ او دوی چې کم چیلنجونه هغه هم چې کم تاسو پته ولګیږي چې هغه احمد وګټو احمد نام هم واغشته 100 روپۍ نام یې واغشته دی بو ډیر خوشاله دی اوس په دې باندې چې ویلم خو خیر دی بچاري اوس موږ لرا کې اجازه ته صبر وکړه نن د نوی ویلاګ سره ان شاء الله موږ بیا راځو او اوس موږ لرا کې اجازه د الله په امان ته مو ته وایې لکه د الله په امان.